اول خو بخښنه غواړم ستاسو نه ځکه بغیر اجازې رالم. صحیح ده. او بل زه د کوزې پښتونخوا یم. صحیح ده. زما خو اول حق نه جوړېږي. په پښتو خبرې کوو سړیه. خو چې یو مې د یوه خبره کومه ما خپله ناساکه ماماګان چې دي په پېښور کې خو بلد دي قاضي کلي ناظم دی. خبر ته خو غواړم حدودي من دي د خوږیاڼو دي 15 کاله مخکې لا دي پلار یې ماته مته ترې ماته اوس ناظم دی د قاضي کلي نوم هو دی اورېدلی دا اوس هم ناظم دی. ګوره دغه خلک سره ټول یو دي. دا یوه خبره. بل د وزیرستان د خلکو ما سره په هلمند کې پوله په پوله مخ خپلوۍ ورسره دلته یې ځمکې دي په کندوز کې ځمکې دي موږ په خوږیاڼو کې د پرېدیو ځمکې دي. مهرباني وکړئ دا خبره دی. تا دا خبره پرې ما درته ښه دا مې ځکه وکړه دا خبره چې زه ما باندې پښتانه ډېر خواږه لګي که زمونږ د طرف وي او که ستاسو طرف وي نو چې تاسو کله لکه زه ستاسو دغه ستاسو پتې ما څو انتظار وکړو که نه ځکه زما خو ستاسو نور څه دغه شته نه خو صرف د پښتو هغه رشته ده زمونږ ستاسو. ښه دا خبره مې بښنه مې ځکه وغوښته چې زه یوه پیره د که خیال هم کړی د جنرال مبین او د دې خپل ګروپ و یو پکې هغه انجینیر صاحب و او یو څو پکې نور کسان وو د دې دغه نه مخکې د دې حکومت نه مخکې که خیال هم کړو د دې خپل ګروپ و هغې به راتلو هغې به په دې دغه باندې راتله په ګوګل باندې په یوټیوب باندې نو هغې ته ما چې کوم دي بلکل هغه یو لینک په هغې شیر کړو نو هغې او ما په لومبي ځل باندې لکه د هغې هغه ته زه لاړم ما جوین کړو نو چې څنګه ما لا خبره شروع کړې نه وه نو کس ما ته ووایي ته کوم ځای نو ما ورته زه پاکستان یم کوزې پښتونخوا نو ما ته وایي ته څه لکه ډرېس پکاوي وکړه زما دومره دغه شو مات شو د هغې نه پس چې اوس زه ستاسو راتلم نو زه ډېر یارېدم ما هېڅ نه ستاسو اکه شم چې زما بېزتي وکړې زما لکه پښتانه یې که نه لکه پښتنو که د بر یې که د ښکته یې لکه خپل په عزت باندې ډېر خفه کېږي زه پاچا کمول سره هم ګړېدلی یم جی پاچا کمول سره هم ګړېدلی یم زه د خوږیاڼو یم موږ ډېرې کمې ځمکې لرو ما سره خپله مومند یم تاسو پتې مومند کورونه شته ځمکې شته اوس هم شته اصل ویبسي په هلمند کې شته په کندوز کې شته ما ته مخکې وضاحت درکړو چې دغه هغه د امام ماماګان دي په افغانستان نه 45 کاله مخکې لاړ دي. بله خبره ده لکه وایي هغه پښتون مثال دی که د لاس مات شي نو د غاړې له راځي نو که په موږ باندې څه سخته راشي نو موږ به ستاسو طرف ته درځو که تاسو ښاد یې الله به تاسو ښاد لري ټول عمر نو که تاسو ښاد یې نو موږ به تاسو طرف ته درځو او که تاسو باندې څه سخته راشي نو لازمي خبره تاسو به زموږ طرف ته راځئ صحیح ده هغه لاس چې وي مات شي نو غاړې له راځي نو په دې وجه هغه خپل هغه د وینې هغه رښتینې ځکه سړی خفه کېږي خوشحالېږي صحیح نو خو که هر څنګه خبرې سیاست دی که نه خو د زړه نه هغه که خیال لګېږي که سړي تربور سره هر څومره دښمني هغه خو بیا هم د هغه زړه نه په هغه باندې خفه کېږي خوشحالېږي زمونږ به ستاسو دغه رشته ده. بله خبره ستاسو موضوع باندې که اجازت وي نو زه به خیر خبره وکړم که اجازت وي ستاسو اجازت وي صحیح ده هغې خو زما په فکر سره وجوهات خو به ډېر کېدی شي خو یو وجه پکې دا ده چې ګوره 20 کاله جنګ شوی دی که نه 20 کاله چې جنګ شوی نو په دې کې استخبارات دي دا سی آی استخبارات پکې دي دا ایس آی پکې شته د این ډي اس پکې شته ښه دا استخبارات چې کوم دي دا خو لازمي خبره دی خو بس کینی نه خو بل پکې داعش چې کوم دي داعش پکې څومره مودې نه دي نو دغه خو ختم کړی که نه دوی خپله ګوله کړي څنګه ختم کړی دا څنګه خو نه چې ختم کړی دا دې چې بخله ختم کړی نه دا داسې هغه خبرې خو نه دي دا خو به دې وایي چې موږ ختم کړی نو چې ختم کړی نو دا اوس دا کم ځای نه راځي دا دومره اسانې خبرې خو نه دي دا خو د هغه 1900 دغه خو نه دی که نه هغه وخت خو نه دی که نه دې چې په کوم وخت کې دغه کړو ټیک ورکړو نجیب نبادو دا خو هغه وخت خو نه دی که نه دا خو چې کوم دی نو دومره 20 کاله په دې کې موده تېره شوه په دې کې ټولو ملکونو چې کوم دی لاس دی هغې پکې چې کوم دی انویسټمنټ کړی دومره وخت خلکو سره څوک کومک کوي دغه پیسې څوک ورکوي دا مصرف چې دوی دا جنګ کوي دا د کوم ځای نه راځي دې سره هغه خلک کومک کوي کومو خلکو چې د طالبانو سره کومک کول طالبانو 20 کاله جنګ په څه باندې وکړو په تش ټوپک باندې دې جنګ وکړو دغه خلک چې کوم خلک چې دا زخمین شي کنه په دې جنگ کې زخمین شي دا زخمین به چی ته وړي مثلا زخمین او جنگ بدخشان په دې باندې کو دا زخمین دوی کومه شي وړي زخمین شي مثلا پخې کټ شي لاسي کټ شي دا دوی به چی ته وړي
دا خو تاسو ته مو وی کنه څنګه چې طالبان هغه وخت کې ملکونه لکه دا به وایم چې پاکستان سره ډېر کومک کو طالبان سره صحیح ده دغه شانت کې دا اوس داعش ته داعش سره اوس ماته پته نشته چې پاکستان په دې کې سم مفادات شته کني نشته آیا په دې کې دې مفادات نو اف کورس دی لار ورکړي فقط نه پکې لکه اوس تاجکستان شو د نور ملکونو تاسو سره خاطر په باره د ایران شو نو کپاره کدا غي په دې کې سم مفادات نو غي بوله ورکړي دا خو ښکاره خبرې دا خو لکه دا خو د ملکونو دا خو ټول رامیان ملکونه یو سره خپل ګټه او دغه ته ګوري څوک هم چې کوم دی پښو خدای لپاره منګک نه نیسي نو څوک هم چې سره دغه نه کوي دا ټول ملکونه د خپل مفادات په مخ راغسي که پاکستان دی که ایران دی که تاجکستان دی که چین دی دا ټول ملکونه چې کوم دي خپل مفادات ګوري دې ته نه کوي چې طالبانو په شان دي چې لکه بس تاسو زما رونه او زما پښتو وای او په دې بنا باندې چې کوم نه تاسو زموږ دغه ماپتي نه دسه نه دي هر سره چې کوم نه زموږ دغه دي کنه زموږ طرف نه پاکستان تاسو څو خدای لپاره دي طالبان سره به کومکی کوي نه دې په خپل مفادات لیدل د دې خلکو په خپل مفادات کله چې ملک سره انډایرکټلی دغه کوي هغه په خپل مفادات دي هغه په دغه باندې کوي کومکی کوي دا بل خبره به ته وکم چې کله د غفرانه شپې په کندهار هلمند کې جنگونو سخت زور واخستو په تقریبا په کوټه کې 4-15 هسپتال او ته خوشی کړي صرف زخمیانو ته 15 کوټه هسپتال هغه بالکل دوا ځکه بعد د ټلیفون کې برتل په کوټه نه برتل نمونه اخلاق پلان کې بالکل باندې صاحب د هسپتالونو د ګرد کوټه ګرد دنیا ته معلوم دي دا پر راز په کوټه کې سایل مندای صاحب دا خبره دي تایید نو چې تاسو چې دا اطلاعات د رسول یو هغه د کوټې نه بیا خو لګو نور خو په بوته نه پټیږي کنه هغه خبره غوډو دنیا ته کار ده کنه هغه ټول دا دوست کوم دی کوټه دی خبره کوټوال پسند کوي نو کدی دا کوټه نو کدی خبره تاکید کوي نو دا صحیح ده نور خو په کوټه باندې نه پټیږي او ښکارا خبره غوډو دنیا ته ښکاري بل خبره ده لکه اوس طالبان او بل خبره په طالبان باندې ده چې ګوره قوم چې کوم دي تاسو ټول قوم هغه تاسو نه پرس په پوښښ باندې خوشحالي کې تاسو په کار تاسو خپل قرباني ورکړه دوه وخت تاسو قرباني ورکړه دا قرباني تاسو ورکړه چې کوم په پوښښ باندې خوشحالي کې هغه له خوشحالي ورکړي تاسو که په پوښښ باندې خپکه تاسو د شمال یو څو خلک کېږي ټول قوم پوری خپل دند پر دغه کوي او که پوس لکه پرس کا جنډا ده کنه تاسو لکه بیرغ شو حضرت علی ستانو زه تاسو یو وکیوم حضرت علی ستانو چې کوم نه یو پیرا یو يهودي سره په جنگ کې هغه جنگ کو نه يهودي چې کوم نه هغه سره شر نو بس هغه چې کوم دي لاندې کو چې څنګه کنه لاندې کو او کم ټم کې وجو بس کم ټم کې دغه ته پته لګي يهودي چې اوس خو د بل شان نشته اوس خو ګیر شوم نه هغه ته کنځل شو وکړي هغه يهودي هغه حضرت علی ستانو ته کنځل شو وکړي چې څنګه ته کنځل شو وکړي او په مخه دکان هم ټکړي نو علی ستانو لډیر زیاته غوسه ولاله نو هغه چې کوم دنه هغه پرې خو ویزا نو هغه ډیر زیاته اړین شو ته خو ما خو چې وسوم بس په یو دغه باندې وځي او ځکه دا باندې کومه دکان ته ټکړي کنځل مې ټکړي هغه اول چې ما ته وځلې نو ما خاص د الله رضا لپاره وځلې اوس چې کوم دنه اوس په دې کې زما خپل غوسه او خپل انا شامل شو اوس مې ځکه پرې خو نو په دې کې طالبان خپل انا کوي د الله لپاره دي د کلنو د ملي بیرغ چې کوم دي په دې کې څه کوپر وي خو د عوامو خوښتي د ټولو خلکو خوښتي نو خو تاسو هم خوښتي کنه خو د دې په کې صرف دا یو انا ده چې موږ د شرکت د جنگ کو د دې جنگ خلاف باندې نو څنګه موږ د جنگ خپل ځان ته ودرو دا دې خپل انا ده دا یو طالب مني او کنه مني دا خو د دې خپل انا ده دا خو لکه ښکاره خبره ده لکه خپل انا نه ول لکه په دې کې لکه کوپلی سي جره دي نه مني لکه وجه جواز خو کلی شي کنه چې په دې جواز باندې چې کوم نه راغی بل خبره ده تعلیم په حواله سره اخیره خبره کومه دا تعلیم په حواله سره لکه ادي د جنکو په تعلیم باندې کوم نه دغه لګي بندیزونه لګي نو دا لکه اوس دا د کم ځای لکه عقل خبره ده خو دا عقل خبره نه چې کوم مزید شعور سره یا وایي لکه د غلط کار کوي د څه دوه کنه ده یو په طالبانو کې هم د تاسو ډېر خلک وایي چې لکه زه به تاسو مثال درکم د عباس ستانګزي صاحب خبره هغه چې هغه په مجلس کې خبره کوله نو هغه څنګه صحیح خبره وکړه خاصه خبره وکړه لکه دا خبره وکړه لکه چې د دې وخت مطابق خبره وکړه ها او بیا په بل مولوی صاحب راغی هغه چې وی تعلیم لکه جایز دی مباح مطلب جایز دی لکه مطلب ضروري شي نه دی جایز دی خو لکه ضروري شي نه دی کنه لکه دومره فرض نه دی فرض نه دی مطلب فرض ولې نه بری نن سبا وخت کې تعلیم د فرض نوم په خوای ولې نن سبا تاسو چې ډون د امریکای نه راځي ما غوښ د بچا کومول څه تم خبره کوله تاسو چې ډون د امریکای نه راځي او کس لاندې ته کوی
کنه نو ته چل دې چې ته ډرون هیک کې او کوزه کې یا چې کوم تاسو ډرون کمپنی چې انټر کې ته پته لګي چې لکه زمونږ دغه پیزا ته سره راغله زمونږ د اجازه نه بغیر ته پته لګي آیا که تاسو شل کاله دا کله چې طالب چې کوم دی علم کې د دې تقریبا 14 کاله خوښه سبق په مدرسه کې وایي دا غي نه پس دی بیا چې کوم یو عالم جوړ شي دا کپاس کله 14 کاله دته سبق چې کوم نو د دې ټکنالوژي سبق خولې او د ډاکټر سبق خولې دا څه نو چې کوم دی حکومت ته راغلی ته بس څنګه نه وي دی په خلکو د خندګان نه کوي دی په نشنه کارونه نه کوي دی په وخت سره اپډیټ خلک وي اپډیټ وي نو چې راشي نو دی اکه زور خیرات او زړه سوچونه موچونه ټول سره وي نو دا به ملک ډېر نقصان ورګي دا زور سوچ نه بل نظام چې کوم دی نو هلمندي سبو نظام چې کوم دی نو هغه کې بالکل داسې نظام دی چې نظام صحیح نظام دی خو نظام څه څه صحیح وایم کنه چې لکه زمونږ ته دا غول نظام دی کنه جمهوریت دا خو کوي سړی تاسو کله زموږ خبره تاسو اتفاق کوي کنه کوي خو جمهوریت ډېر زیات غول نظام دی جمهوریت صحیح نظام نه دی کسی دا خو د چا لپاره نه کوي چې خپانه شي ملمای دلته کنه ډېر خسري نه درته چې تا به خپا شي کنه دا خبره ډېر په دې خسره پوریږي هغه به پریدو هغه چې وخت موضوع دی کنه ډېر کسی کوم احمد محمود چې کنه زه هم تر کراچۍ پورې ګرځېدل کنه عام د لکه یو ځل خبره کوم د سینې جره تاسو لپاره خو هم خپل ځان لپاره نه کوم نظام نه نظام لکه زه تاسو طالبانو خبر نه کوم دا نظام قسم دی دا ډېر ښکلی نظام دی خو دا نظام کې دا شخصیت چې کوم دی نو دا صحیح نه دی نظام غواړي زه یو هلمندي صاحب تاسو دا نظام نه دی کې دا هلمندي صاحب بخښه کوي یوه خبره دا ورته کومه صحیح د اسلامي نظام ښه نظام دی نو پکار دی چې پاکستان کې هم خوښ بالکل جمهوریت ختم کړي دلته جمهوریت ختم کړي نو قسم په خدای اردو ختم کړي قسم نه اردو کو تاسو ختم کړئ دا اردو کو غلط کړی دی څنګه غلط کړی دا څنګه نظام دی نو خو بیا نو څه نظام ګوره بیا نو څه نظام چې تاسو ما اردو ختم کړ نظام په خدای چې اردو ختم کړه دی ختم کړه خو دې خپل ته ګوره ستا قربان زنده نظام بیا نو څه نظام غلط شو یا په کار کې چې دا نظام راشي په پاکستان کې دا غره کوي نظام کې اردو شته کنه په نظام کې یا جيش اردو نشته اردو خو د نظام د لپاره پکاره نو زما ورته ولي ختمېدله زما ورته ولي در په درس ولا چینل لړۍ کې خبره واره په پاکستان کې لړۍ چلی یا پټاټې خرڅي یا ورور خلک په کنداغانو وي په مابسو کې کښنوي چې تشناخته کارت نه لري ته چش نه لري نو ولې دا ظلم اخر وسی وسره هغه ظلم خو کار دی کې ظلم دی خدا خو زیاتیت دی خپل زیاتیت دی کنه تاسو کومه څنګه جنډي سره د نظام څخه کوي بیرغ سره نظام څخه کوي بیرغ خلکو چې کوم بیرغ خوخي بس هغه بیرغ د ملکو نظام وګوره نظام یو فریم ته وایي نظام یو فریم پرې دی خیر دې پرې د خپل کتاب ورته واخلي